تنگ بازار د تخت ډومبه او زوړ بازار دی چې خپل یو تاریخی مقام لري. تاریخ لیکي چې دا زیاتې آبادۍ او دا بازارونو د نشوالي له وجا دلته ځایي خلکو ډیر زیات رشو او دغه وجه ده چې دې ته تنگ بازار نوم ورکړی شو. د ولس وینا ده چې دغه وخت دا یو ځانګړی بازار و چرته چې د ژوند ټول ضرورتونه ترلاسه کېدل. په تاریخ په نسبت باندې د دې یو بل غټ اعزاز دې دا حاصل دی چې په دې کې حلاپتی حکیم صاحب دوکان و چې هغه په تحریک حلاپت 1920 کې سا اغستې وه. بل دې کې د تحریک پاکستان ستر نوموړی شخصیت قاضی عبدالعلی مصر چې یو ډېر لوی ادیب تیر شوی دی هغې کې د وطن دواهاني په نوم باندې د دې دوکان و. بل دې سره دامیا بازار چې دی په دې سره د تحریک پاکستان نوموړی شخصیت بل حکیم عبدالمالک مجاهد چا چې حاجي صاحب ترنزو علاج مم کو هغه دوکان و. دا تغبه نوموړی شخصیت تیر شوی دی په دې وجه دا بازار یو تاریخي بازار په دې دی چې دې کې داسې شخصیتونو دوکانونه مو. باقی دې کې چې کوم دی تجارتي لحاظ دا یو اهم بازار و. ما تاسو ته ویل چې دې سره منډیانې وغیره وي او تغبه آبادي چې زه ویم د دې بنیاد شروع شوی دی دا به غلطه نه وي. دا خو تاریخي لحاظ سره ډېر زوړ بازار دی. تقریبا دا د 120-110 سال نه قائم نه دلته تغبه پیله بازار دا دی. دلته هندوان هم پاتې شوي، سیکان هم پاتې شوي دي، زموږ مشران هم دلته پاتې شوي. زما خو دلته بچپن نه دلته کاروبار کوم، پلار مې و، بیا مې وروڼه و، زه مې پکې. خو د دې بازار چې مخکې کوم خونو اوس هغه خوند دی نشته دی. دلته به هر قسم کاروبار و، کپڑے به و، د مصالې به و، ډاکټران هم دلته تیر شوي، میډیسن والا هم. خو هغه خوند دې بازار اوس نشته دی، صرف بازار په نوم پاتې شوی تنگ بازار. خو هغه خوند نشته دی اوس. دا تخبه تنگ بازار ډیره زمانی دی دلته. دا هندوانو د وختو ډیر مشهور بازار و. دلته چای او مساله د دې ځای زمونږ ډیر مشهور شی دی. اوس هم زمونږ شی نه ډیر خرڅیږي او موږ نه خلک د هغې پسې ډیر لرې لرې ځای نه خلک راځي. د سن 1968 نه زه کاروبار کوم دلته او زما مخکې زما والد صاحب دا کاروبار کوو. زما په میا بازار کې د سپلو دوکان دی. تنگ بازار دی ته تنگ بازار ځکه وایي چې دا ډیر زیات تنګ و او دا ډیر تاریخي حیثیت لري. دلته د دې سر نه چواز د دې سره پورې روزي دنیا دوکانونه 72 دوکانونه دي. پکې په دې کې هر شیز ملاویږي، که مساله یا دی، که کپڑے یا دی، که روجی یا دی، هر قسم دی کې ملاویږي. او دې ته دنیا لارې وتی دي، شارټ کټ لارې وتی دي. هر سړی راتلی شي دې نه هر څه ځان له وړی شي. مهمه دا چې دا ثقافت او د کلتور صوبایي مشران دې تاریخي بازار لا یو خاص پاملرنه ورکي. څنګه چې د تخبه په تاریخ کې د تخبه اثار قدیمه یو ځانګړی نوم لري، همدغه شانتي د تخبه په تاریخ کې د تخبه تنگ بازار یو لوړ مقام لري. کیمرامین شیرعلی سره احمد زده مومن، سباون ټی وی، تخبه.